په لیلۃ القدر کې دعا. عائشہ رضی اللہ عنہا وای چې ما رسول الله صلی الله علیه وسلم نا پوښتنه وکړه چې کما ته د لیلۃ القدر علم وشي نو کومه دعا پکې وایم؟ وی فرمایل وایا اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عني. اے الله یقینا ته ډیر معافی کوونکی یې، معافی خوخوی، نو ماتا معافی وکړه. روجو نس چپا کلا رضا شی.